دا د افغانستان اسلامي امارت بیرغ دی چې بارډر دروازه کې پورته کوي مجاهدینو او دغه دغه راغلي چې ملګري دا تاج دی دغه جلالی دی د خدای دوسته دا چې موږ دلته سیل ته ورته راغلي دا دی اوس داسې چې دا سپین بیرغ پورته کوي او کوچنی دی دا غټی اوس پورته کوي ټول مسلمه امت خندل مجاهد دا کم ځای دی وروره کله دی لښ تاریخ پرته وک دا د بیش بارډر دی د سپین بولدک ولسوالۍ ده بس دا دغه منافقینو دغه ساله په خلاص شه دا څه وخت مجاهدین په دې سګي کې قرار لري نن ماشام پر دوی پر ولس بجې بس دا منافقینو د وجود ساله دا سیمه پاکه کړه دا د سپین بولدک ولسوالۍ ده بیش بارډر د پاکستان سره بارډر دی تا واوري ده بس نو علا جی مستی په عمر کې برکت واچي سم د مجاهد ورور نو دغه ځای کې د مقاومت ستې سره وکی نه وکی جنگ وسو پر دغه علاقه کې د لوی د یارو کاری سره روان سوې مې یو ټک مله هم نه دی کړی بس دلته پر شیدانو پر چوک باندې څو ټکا نه سره وکه بالا ان تمام سره دلته چرالو ول بس تسلیم نو برابر 15 پټه کسان و تسلیم سره
نو دغه ډیر پوسټیم تسلیم سوله ان شاء الله بس د اعلی نصرت ولو نو وس مجاهدین پلاله په داسې کې قرار لري بس نو علاج د مجاهدینو نصرت او حفاظت په خپل دربار کې اسامه د مجاهد ورور الله پاک ستاسو خدمتونه قبول کړي د دې سره د مهمات او د شو مهمات ول سو ورور در حساب کړي ریساب کیر دی ولکه یا په بلینجران مشمارل دی هم دی شو شل دانی به شو بلم څلور وو اتر لاس دانی به ملان په ریساب او تلی دانی واله تا وره ریساب خبره او تلی دا خبره سمد الله دی په ذات وکدا خونو د پاکستان سیمه دا وکي دا پاکستان د چمن سپین بارډر دا چمن دی دا بیش بارډر دی سمد الله دی بیرغونه خو راشوه کې یو دانه سپین بیرغ راوړي مسافر کدی چاسه ټلیفون حمید کدی چاسه ټلیفون وکړ ته نن سپین بیرغ راوړه سپین بیرغانو ته راوځ غلو د دې ځای پر راوړ سوچ پر دروازه باندې وره دا د افغانستان اسلامي امارت بیرغ دی چې بارډر دروازه کې پورته کی مجاهدینو او دغه راغلی چې ملګری دا تاج دی دغه جلالی دی د خدای دوسته داج موږ دلته سیل ته ورته راغلي دا دی اوس داسې چې دا سپین بیرغ پورته کوي یو کوچنی دی دا غټی اوس پورته کوي ټول مسلمان امت